تا خو ویل چې یو څو ورځې تېروم راځم چې لاړې دا مې بېخي دا کتاب ما امانت در سره ږدم راځم چې لاړې دا مې بېخي تا خو ویل چې یو څو ورځې تېروم راځم دا کتاب لا امانت در سره ږدم راځم چې لاړې دا مې بېخي تا ویل حسینه خفه شیرانه پام کوم پلار او مور مې نکړی خبر دغه بانک در سورتن تا وایا ګورا وړوکی مور مې نکړی خبر دغه بانک در سورتن تا وایا ګورا خیال سات دا بستر درت پریدم رازم چلاڑ دا می دیخ ورنی دے خیال سات دا بستر درت پریدم رازم چلاڑ دا می دیخ ورنی دے تا خوایا چیا سورز تیرا امرازم چلال گام بیخیر لیدے دا کتاب لا امانت در سرگ دم رازم چلال گام بیخیر لیدے ستا کتاب لا مسان پلے در پا شہید یار استاد ہم کبھی بار بار پختنا اے گل نگار ترازے استاد ہم کبھی بار بار پختنا اے گل نگار ترازے اس دے پختنا لمل کرونا کوم رازم اس دی پوخت نال مل گرو نا کوم را زمان چلان دا می بیخیر مل دی تا خوایا چیا چور زی تیرا را زمان چلان دا می بیخیر مل دی دا کتاب نا امانت تر سرگ دم را زمان ټول کلی شو خبر در باندې تا وی خپل وانو را باندې